که غم د باندې دی نو زړه مه تنګوه دا به ډېر ژر بدل شي او که راحته ده نو تکبر او لویي ونه کړي ګوره د دې په بدلېدو کې هېڅ وخت نه لګي کوم سړی په راحته کې په نعمتونو کې الله نه یادوي په سخته کې الله هېڅ پروا نه لري چې په کومه کنده کې دی ولید او تباه شو موږ چې کله ښادي راشي د بازو که نه دا ټنګ ټکور او ډمان او سندري او ته ورته وایي چې وروره دا کیسې پکې مه کوئ څه غم خو نه دی یعنې ښه صفا وایي چې غم کې خلک الله یادوي په راحته کې څوک الله نه یادوي په خادیانو کې څوک الله نه یادوي والعیاذ بالله دا نه دوی مطلب دی اگر که مخامخ یې نه وي خو د دې خبرې څه مطلب دی چې غم خو نه دی خو دا مطلب دی که نه چې ته چې ما ته وایې چې سندرې مه اوره ټنګ ټکور مه کوه ډمان مه راوله اجراګان مه راوله څه غم خو نه دی چې موږ د الله د دې خبرې خیال وساتو دا مطلب دی بیا په ده باندې چې سخته راشي دی هم ګرځي را ګرځي ویره بس الله سخته نه ختموي نو سوال ترې وکړه په راحته کې څنګه وي په راحته کې خو هغه بریک نه لګېدو په یو ګناه باندې هر څه یې کول په سخته کې چې په راحته کې دی الله هېر کړو په سخته کې دی هېروي یو حدیث کې داسې الفاظ دي چې کوم سړی په راحته کې په نعمتونو کې الله نه یادوي په سخته کې الله هېڅ پروا نه لري چې په کومه کنده کې دی ولید او تباه شو هېڅ پروا الله نه لري تا د الله خیال نه دی کړی خیال مطلب یې تا د الله قدر نه دی کړی تا د الله تعظیم نه دی کړی لکه اوس ګوره یو سړی دی راحته پرې ده ډېر مال ول الله ورکړی او دا راته ووایم حالاتو بدلېدو کې وخت نه لګي که غم د باندې دی نو زړه مه تنګوه دا به ډېر ژر بدل شي او که راحته ده نو تکبر او لویي ونه کړي ګوره د دې په بدلېدو کې هېڅ وخت نه لګي هر وخت کې هغه حدیث کې راځي که نه چې مؤمن یا شکر ادا کوي یا صبر کوي په سخته کې صبر په راحته کې شکر نو په سخته کې د جاهلیت خبرې به نه کوي او په راحته کې به د تکبر خبرې نه کوي یو سړی دی په هغه راحته ده یا دی د الله نافرماني کوي او الله دته ګوري اوس دې ته خیال کوه الله دته ګوري او د ده اوري دا زموږ ایمان دی که نه هسې دې سړي د الله څومره بې قدري وکړه چې هغه ورته ګوري او هغه ویني او د ده نافرمانیانې کوي او ورپسې دا زیاته کړه دا کوم نعمت چې ورسره دی دا هم د ده رب دی کوم رب چې ورته ګوري او اوري او هغه نعمت یې د هغه په دشمنۍ کې ولګو سبا چې به ده سخته راشي نو الله خو وایي چې دا مقه بنده دی چې ما ورته کتو ما یې اورېده نعمت هم زما و ځمکه هم زما وه بدن چې کوم ده سره و دا ما ورکړی و ځواني ما ورکړې وه زور ما ورکړی او ده د سره دا لحاظ ونه کړو چې زما دا رب ما ته ګوري یا زما دا رب ما ویني ولګیا